السلام علیکم ملګرو. الله تعالی دې وکړي تاسو به ټول روغ او جوړ اوسئ. دوستانو نوي موږ تاسو ته دا درښیو تاسو څنګه کولی شئ خپل واتساپ مو د فیسبوک سره ونښلوئ، یعنې د فیسبوک پیج سره خپل واتساپ ونښلوئ. ډېره خوندوره طریقه دوستانو، ویډیو ډېر سره تر اخره پورې وګورئ. او ملګرو دغه ویډیو چې ویډیو څخه مخکې زما تاسو څخه یو وړه شانې غوښتنه ده، که چېرې تاسو تر اوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، تاسو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او دغه ویډیو مو خامخا له نورو دوستانو سره هم شریک کړئ. راځئ دوستانو چې په ویډیو باندې شروع کړو. ګورستان تاسو لومړی راسئ خپل فیسبوک ته به داخل شئ. کله چې خپل فیسبوک اکاونټ ته داخل شئ بیا به تاسو راشئ دغلته دا پیج دلته ګورستان دلته ما سره پیج، که چېرې تاسو دلته پیج نه وي دلته به تاسو په دې 3 لاین باندې کلیک کوئ. تاسو دلته راشئ، دلته لیکلي دي ګورستانو پیج، تاسو بیا په دې باندې کلیک کوئ. بیا به تاسو خپل پیج ته به داخل شئ. دلته دا زما پیج ټیکنیکل رفیع الله په نوم، زه راځم دې پیج داخلېږم. چې کله هم پیج داخل شي بیا تاسو راشئ دا ویو از دلته ګورستان دلته ما ته لیکلي ویو از، تاسو بیا په دې باندې کلیک کړئ. چې کله هم په دې باندې کلیک کړو نو به تاسو راشئ دلته به راشئ دوستانو، دلته که چېرې په دې لایک باندې کلیک کوئ، هر ځای باندې کلیک کوئ، پروا نه، دلته راځم په دې لایک باندې کلیک کوم. چې کله په لایک باندې کلیک کړو دلته ګورئ یا ایډیټ پیج، دلته راغی ما سره ایډیټ پیج باندې کلیک وکړو. چې کله هم په ایډیټ پیج باندې کلیک بیا به موږ سره داسې یوه صفحه خلاص شي. دلته ګورئ دوستانو موږ سره اوس ډېرې اپشنې موږ ته راکړي، پیج هیډر دا، پیج انفو، بټنس او ټیپس سیټینګ. دوستان د نور باره کې به هم موږ معلومات تاسو درکړو، هم ډېر مهم اپشن دي. دلته راځو موږ اوس کار دی څنګه کولی شو موږ خپل واتساپ مو د فیسبوک پیج سره ونښلو. دلته راځم زه په دې د به تاسو راشئ او زه هم راځم دلته ګورئ سیټینګ یې لیکلي، دلته ګورئ دوستانو سیټینګ یې لیکلي، دلته تاسو به دې سیټینګ باندې کلیک کوئ. چې کله به سیټینګ باندې کلیک کړو دلته ګورئ بیا هم موږ ته زیاتې اپشنونه راکړلې. دلته اوس راځو دلته ګورئ دوستانو دغه ځای کې لیکلي واتساپ، دلته به تاسو ته دلته شو هم دلته ګورئ دوستان دغه کوم خط چې ماته راغلی لیکلي دي واتساپ، تاسو په دې واتساپ باندې به کلیک وکړئ. چې کله هم په واتساپ باندې کلیک وکړو ګورئ دوستانو موږ سره دغسې یوه صفحه دلته خلاص شوله. بیا به تاسو دلته راشئ په دې کنټینیو دلته لیکلي تاسو په دې کنټینیو باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو خپله شماره ور داخلوئ، کوم نمبر باندې تاسو واتساپ جوړ کړئ او تاسو به دې سینډ کوډ باندې کلیک وکړئ. ګورستان دلته به تاسو ته یو کوډ راشي 361 زه به دلته راځم دا کوډ به داخل کړم 361 یو ځل به یې وګورم 36513 دا زما کوډ ماته راغی او دلته چې کله داخل کړم دا به خپله دلته ګورئ دوستانو یور اکاونټ آر کنیکټډ او دلته په دې ډن باندې کلیک وکړئ. چې کله مو ډن باندې کلیک کړو ګورئ دوستانو زموږ واتساپ د فیسبوک سره کنیکټ شو، نو زموږ کار خلاص شو. ګورئ دوستانو زموږ اوس واتساپ د فیسبوک پیج سره کنیکټ شو، نو زموږ کار خلاص شو. دوستانو مننه دوستانو چې ویډیو مو سره تر اخره کتله. که چېرې زموږ ویډیو مو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو مو خامخا له نورو سره هم شریک کړئ. والسلام.